الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے۔ متاع دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر سکون قلب کی۔ خدای پاک پروردگار بادشاہ دا کو ختمه طلباء کرام وکړو او د ملک کلی کمیټې صدر جامع سیپی د پاک پروردگار بادشاہ دونه د خپل رضا کارونه واخل پاک پروردگار بادشاہ فلاحي کارونه و نواخل خدای دې نیک مخلوق د خاطر پاک پروردگار بادشاہ د خپل لپاره او علاقې لپاره د خیر ذریعہ وګرځا خدای دې کورو اولادو اهلو عزتو کا مسترو پاک پروردگار بادشاہ محافظ وګرځي پاک پروردگار بادشاہ د کمیټې شریران او حاسدان او شر نه طلباء کو د خاطر د ختم قرآن د خاطر پاما چې محفوظه مامونه او فرما خدای پاک پروردگار بادشاہ کلی اتفاق اتحاد مقایم دائم وساته شریران او حاسدانو او ظالمانو او ګندګیرو خلقو نه پاما چې محفوظه مامونه او فرما پاک پروردگار بادشاہ و تر والا پورې تر اخر پورې پاک پروردگار بادشاہ چور کارونه کړی رب العالمین دا دو دی پارا او د کلی پر دنیا او د آخرت ته خوشالۍ ذریعہ وګرځا طالبات کړي ختمنا خوشالۍ راغلي دي لیدولای نن خلق پسیالۍ راغلي دي لیدولای نن خلق پسیالۍ راغلي دي طالبات کړي ختمنا خوشالۍ راغلي دي لیدولای نن خلق پسیالۍ راغلي دي لیدولای نن خلق پسیالۍ راغلي دي کیږي مدرسه کې با نندل تا ختمنا قرآن به هم نستیشی هم با اور حدیثنا کیږي مدرسه کې با نندل تا ختمنا قرآن به هم نستیشی هم با اور حدیثنا هم با اور حدیثنا دی مقام تا پا محنت و بخواری راغلی دی لیدولای نن خلق پسیالای راغلی دی طالبات کړي ختمنا خوشالای راغلی دی لیدولای نن خلق پسیالای راغلی دی لیدولای نن خلق پسیالای راغلی دی ورازی پا دن مینو دا پا مونگ در بحسان نن ختم دا قرآن نن ختم دا قرآن نن ختم دا قرآن رازی پا دن مینو دا پا مونگ در بحسان نن ختم دا قرآن نن ختم دا قرآن نن ختم دا قرآن